اعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. اول به موږ دلته چې د یو فام واخلو، ما ماښام هلکانو ته کړی و، هغوی ته مې ریکارډ نه و کړی، بیا پاتې شوم. زه سهار هلکانو ته مې چې وکړ، دوی ته به چې د ریکارډ وکړم. دلته ما سره الرډي یو ځلې مخکې ما کړی، ګورئ زه چې کله دلته یو پکچر راواخلم نو دلته ما سره راځي چې پسې ومنې زه کلیک کړم. دا څه کېږي؟ دا ما سره په ډیټابیس کې چې د از باینري امیج څخه کنورټ کېږي، مستور کېږي. بلته بېرته ما سره دلته چې ده ډسپلی کېږي، خو دلته به د دې هغه ټیبل ما سره چې ده زه ګول ګورم دې لپاره به یو ټیبل کریئټ کړم. دا ټول پروسس به بیر د سر نه تاسو لپاره وکړم. صحیح ده، یو نوی فارم به واخلو. نو دې کې بعضې کارونه د سیدي بعضې کوډونه موږ مخکې کړي، هغه به تاسو سره زه هغه به راته تاسو وایي. صحیح ده، ما سره ټریننګ په نامه چې ده ډیټابیس، د دې کې وګوره پکچر په نامه ما سره چې ده یو ټیبل موجود ده. د ټیبل ډیزاین ډیلیټ کوم درته سر نه کنم، دا درته پرېږدم. ښه، دا ورته چې ده ډیلیټ کوم، یو نو ټیبل به واخلو. رېډ طرف به کلیک وکړئ، تاسو چې ده پکچر ته یو آی ډی ورکړئ، پکچر آی ډی انټیجر به واخلئ، او دا به چې کې سیټ کړئ. د سپیسیفیکیشن او انکریمنٹ به چې ده څومره کوي، یو کوي، دا به یس کوي او انکریمنٹ به یو. دویم به تاسو سره چې ده پکچر راځي، پکچر نیم ورکوي، کار سنو ورکوي پکچر. دلته به موږ کوم ټایپ اخلو؟ دلته به موږ ایمیج ټایپ اخلو. لاست سټیپ کې که تاسو غواړئ چې بل فیلډ هم ور سره انټر کوي، مثلا واخلئ چې موږ سره د بل کې شي راشي، سټوډنټ نیم دې راشي، او سټوډنټ نیم سره سره دې دغه شي راشي، پکچر دې راشي. نو دا چې ده تاسو سیو کې دې ته نوم چې ورکوي پکچر. صحیح شو، بل دلته راشي ما سره تیار یو مینیو د اډمن باندې چې موږ کلیک وکړو، موږ ته د یو فارم اوپن شي. نو دلته بس چې ده سمپل یو فارم واخلو. دلته به د خپل پروجیکټ باندې تاسو کلیک وکړئ او نیو ایټم ته به راشي. دلته به یو فارم واخلئ، ونډوز فارم دې ته نوم چې ورکوي صحیح شو. ما سره یو فارم کریئټ شو. زه به دا وسه ده چې کله زه په دې مین پیج کې ما سره مین فارم ده، په دې اډمن باندې کلیک وکړم، ماته دا فارم چې ده اوپن شي. نو تاسو به چې ده په دې ډبل کلیک وکړئ. اول سټیپ کې به څه وکړئ؟ د دې فارم به ابجیکټ کریئټ کړئ. د کوم فارم به؟ بیچ. د دې به چې ده ابجیکټ کریئټ کړئ. او بی جی ایم جی به ابجیکټ شي از اکول ټو نیو، او بیا به دا چیلډ کړئ د مین فارم. او بی جی obimg dot mdi parent is equal to this. اور نیکسٹ سٹیپ کی بتا سو شی ہو کی او وی جی ائی ایم جی ڈاٹ شو دا ب شو کی او مخ کی دینہ چ کم فارمن اوپن وی غد ٹول چے دا کلوز شی غد پر ما یو فنکشن کریٹ کڑی او کلوز بنام اغه فنکشن بتا سو شی دا کال کی او اس تا سو دا مین پیج رن کی اڈمن مند چ کلک ہو گئی تب سب دا فارم چے دا اوپن کی ہولک بیسس چے دا سیز بیلک زیاد کو کم فارم داو دلتا بازا ٹول باکس نا چیه واخلم پکچر باکس با واخلم دیکھا چیزا با پکچر چیز ڈالتا خپل کمپیوٹر نا سسٹم نا کم ڈیریکٹر نا چیز سلیکو مگا دیماتا دلتا چیه دا ڈسپلی کی گی بید دلتا ما سر یو بٹن هم موجود وی دا بل تلک دلتا بور سر سٹوڈنٹ نیم هم واخلم دوارا فیلڈون تا بچیه دا دلتا منگ با ڈیٹا بیس کت با فیلڈ واخستن دن تبارا یو لیبل هم را واخلم دی من دی خو پیگی سو مشکل بنی دا خون تو لوی لی دی دی تنو مر که چی سوڈن صحیح شو دلته یو بٹن واخلی سی شي لپاره یو د براوز لپاره واخلی یو د سیو لپاره واخلی بٹن چې زه کله په دې کلیک وکړم ماته دې څه اوپن شي ایمیج دې ماته د براوزینګ فیسیلیټي راکی او زه دې چې یو پکچر سلیکټ کوم دې لپاره مونږ چی یوز کړی ول ما
مختلف کنټرول موږ سره چې و اوپن فایل ډایلاګ دا م یوز کړی و کنه دا اوس تاسو دا هم ډرګ اینډ ډراپ کولای شي او په کوډ هم کریټ کولای شي نو زه غواړم چې دا په کوډ کریټ کوم بیخي دا شی نه دا نه یوز کوم چې په کوډ کریټ کوي څنګه د همدې به یو ابجیکټ کریټ کړي د همدې اوپن دې د پاره تاسو چې د نوم ورکې براوز ابجیکټ بسنګ کریټ کوي دا تاسو سره یو کلاس د ابجیکټ بیس لري کریټ کړي ولي کې اوپن op is equal to new دا چې هغه وخت تاسو سم ویلي په دې خاطر مې درته ویلي کله ته مې درته نه ویلي اوس به بینه پېدل اوس مجبور یم چې دا مې درته یو کلاس په دې اخیسته یو صحیح شو دویم سټیپ کې ګوره زه دې لپاره فلټر نه سیټ کوم هغه مې درته ویلي به خپل سیټ کوي زه دې لپاره ډایرک هغه فایل اوپن کوم زه به ولیکم چې fop dot show is equal to dialog result dot ok show نمات سو کا picture box 1 dot image location is equal to کسا کم زین image را واخلا او پی کی چی کم فائل ما سلیک کرده دا دارا تا را واخلا و بیدل تا بچی تاسو واخلی فائل نیم و سی تاسو چی دا ارن کئی اډمن باندې کلیک وکړئ ابروز باندې کلیک وکړئ تاسو ته براوزینګ فیسیلیټی درکې یو پکچر چې دا سلیکټ کړئ اوس پکچر ما سره دلته راغی اوس دلته زه چې دا چې دا پکچر زه بیټ ته کنورټ کوم څنګه به کوم دې لپاره به یو فنکشن کریټ کوم چې به کریټ کوم چې فنکشن به کریټ کوم دلته یو بل بٹن هم تاسو واخلی چې کله په غي بٹن باندې کلیک وکړئ تاسو سره د څه وشي ډیټا د دا ریکارډ د ډیټا کوم سره چې دا سیو شي او دلته تاسو برو د دې دا ټیکست چې دا چینج کی سیش تا سیو زرا زما ما سره بروزو شو دلته یو فنکشن اخلم چی اخلم فنکشن اخلم پبلک بیکم ټاب به چې واخلو بایټ نوم به ورکو چې ایمیج ټو بایټ دا به دي چې دا نوم شي دویم سټیپ کې موږ دې ته پارامیټر کې شیر علیګو ایمیج به ورته علیګو نو ته به چې واخلو چې ایمیج ای ایم جی نیکست سټیپ کې بچي وکم موږ میموري سټریم کلاس به ابجیکټ کریټ کو میموري سټریم کلاس به چې دا ابجیکټ کریټ کو ایم ایس از ایکوال ټو نیو میموری سٹریم عددی اغا نیم سپیس بتا سو چیه دا ایرر بدر کی اغا نیم سپیس بھی انکلوڈ کی فل پراجیکٹ کی چیه دا یوزنگ سسٹم ڈیٹ آئیو انپوٹ آؤٹپوٹ دا بتا سو چیه دا انکلوڈ کی نیکس سٹیپ کی بتا سو سر اثر ازی آئی ایم جی ڈاٹ سیو چیه با وقت لئی آئی ایم جی ڈاٹ سیو اول سٹیپ کی گورا تا سو لگی تا سو بچیه دا فائل نیم بدر سر ازی ما سره ایم ایس بشی بیا دویم سٹیپ کی گورا سسٹم ڈاٹ ڈرائنگ ایمیجنگ ڈاٹ ایمیج فارمیٹ نو تاسو به ولیکي خپل درته هر څه system.drawing imaging dot image format کو گوری تاب سر بلتا موجود ہو کم image منگا رکھ لو منگا dot jpg picture چیئے دا رکھ لو next step کسی چیئے کو ما زب ما دل دا دی function چیئے دا return tab میں use کرے دا نو زب اولی کم چی ما دا چیئے return کا return ms دا چیش تک آرے تک convert کا دا فنکشن دا ماته څه کار کوي دا به ایمیج راخلی او سیسټم به کنورټ کړي بیټ ته به کنورټ کړي یو بل فنکشن به موږ کریئیټ کړو چې هغه به موږ څه کار کوي هغه به دا بیټ راخلی بیټ ته به واپس سیسټم کنورټ کړي ایمیج نو دا بل فنکشن ریټرن ټایپ به موږ سره شي راځي ایمیج به راځي نو سیمپل تاسو هغه فنکشن هم تیار کریئیټ کړي چې به تاسو سره شي دا مشکل در سره نه نو دلته به تاسو څه واخلي پبلک چه با واخلی؟ ایمیج با واخلی ولی دا با اغا منگا بیت ایمیج بم را وقت سا بیت تا بم کنورد که وز دلتا چیه دا چی بیت من سر رازی اغا با من چیشتا کنورد که ایمیج دا نو دا با دیدی ریترن تیپ بتا سو چیه با واخلی؟ ایمیج با واخلی او دیتا نوم چیه ور کهی؟ تو ایمیج صحیح شو دلتا با استاسو چیه اخلی؟ دلتا با بیت اخلی دا پرامیټر په ورته مونږ چې دی یو بیت اری را لګو او دې ته بنوم تاسو چې ورکې ایم جی به ورته ورکې دلته به هم تاسو کوم کلاس یوز کوئ
دلته به هم میموري ستریم کلاس یوز کوي. نو تاسو په واخلي میموري ام اس از ایکوال ټو نیو میموري ستریم اوس بچی اور پاس کی ایم جی بدل ته چی ده پاس کی. دویم سټیپ کې به تاسو چی وکړي اوس به موږ ایمیج بیډ نه به ایمیج جوړو. نو تاسو به ولیکئ چې ایمیج img is equal to image image dot from سیش نه به راخلو stream نه به راخلو stream مونږ سره چی ده ms ده مونږ سره کنه return کې به مونږ ته چی راکې return کې به مونږ ته img راکې چی کرا img به مونږ ته چی ده دا function په return کې راکې. دل دمون سره چیه ده image conversion tool مون سره چیه ده وشو مشکل نور نشته. next step به مون سره سوی خیوز لیل دمون سره موجود ده کنه پا دینم ده نوم بورده چیه ده change کو images با ورکوزه یه با دمون چیه ده return صحیح شو. ما سره function create شو ده bed ده پاره و ده image ده پاره هم بس next step ده چې کله ما سره picture راشی بیز ده چیه ده database که store کم نو پسیشی بزن کود بکم خواه چیر ده پاتی ده خواه تردیز یا خو مشکل نشته ده بس برازو ما سره یو کلاس ده student کلاس دلتا بزی یو function create کم و ده function که بازه parameters چی اخلمه ایس کمیل command باخلمه یه دیشی ما یو زلی تیار دلده چیه ده کریت کرده میگوره public void query پا فنکشن که می چیه ده ده پارامیتر می اسکیویل کماند خیسته بیا می کنیکشن چیه ده و پن کرده و دلده می دی اسکیویل کام دیده چیه ده کنیکشن اسین کرده و کیوری می چیه ده اگزیکیوت کرده ده و بیا می نیکس لاست سٹیپ چیه کرده ده کنیکشن می چیه ده کلوس کرده ده دی که خصو مشکل نشته ده چی دوباره در تک کریت کم دی من دی خوبا طول پیگه و سر ازو نیکس کار بانگ سر اصده ده چی کل ازو پا دی بطن من دی کلیک و کم نو بطن من دی چیه ده و اسکیویل کماند کلاس باوکلو مدلتا بسنگ اخلو اول باغا نیم سپیس انکلوڈ کرو نو تاس بدتا طول اغا نیم سپیس انکلوڈ کی یوزین سیسٹم ڈاٹ ڈیٹا تاس بچی واخلی اس کے ویل کلینڈ واخلی دویم سٹیپ کے بتا سو سو کے دویم سٹیپ کے بدل تراشی کنیکشن بو اپن کی نو چی کنیکشن منگا اپن کو منگ سر ازی سیشی ضرورت رازی دی سٹوڈنٹ کلاس ابجیک کے منگ سر الریڈی کنیکشن موجود دا ڈی بی کنیکشن نیم راخی اس طرح جی خودتا منگ سر تیار موجود دا تلتا بتا سو چی کریٹ کئی obj student data access کے دماغ سارا dot student obj std is equal to new ماسر با دے کلاس چیئے دا object create شی دویم step کی بزا سو وکم ماسر دا button click دل تا بزا واخلم چی sql command cmd is equal to new sql command نو دلتا بازا چیه بولی کم دلتا بازا چیه پاس کما دلتا با کیوری پاس کم کیوری با پاس کم نو سب بولی کو دلتا با بولی کو چی insert into چیه با واخلو table نمونگ سر چیه و picture سو دلتا با مونگ سر سر دیو مونگ سر image name و فکر کو ابل مونگ سر چیه و student name دوارا بتا سو دلتا چیه دا واخلی صحیح شو بیا با منگ سر چیه دا ویلیو هم رازی کنه چیه با رازی ویلیو با هم رازی نو دلتا بتا سو چیه واخلی ویلیوز وز دلتا سو چیه اخلم دلتا چیزه ادارت img اخلم پرامیتر اخلم و ادارت student name اخلم student name تاسو کولیشه داریک دلتا واخلی سنگل منگ student name چیشن اخلو text field نی اخلو کنه دلتا تاسو text box 1 واخلی نو دسی پرامیٹر ہم اخیصلے شو ڈاریک یوز کی منگ دا پرامیٹر اخلو چلتے بیٹ تا بیچے دا ٹیپ راو اخلو وس منگ سر سی ایم ڈی دا دا با منگ سر چیئے دا کلوز شی او دا دی با دا آغا ہم کلوز کو لاسٹ ٹیپ با منگ سر تا کنیکشن با منگ دا اسکیویل کمانڈ چی ایگزیکیوٹ کو نو کم ڈیٹا بیس سر با کنیکٹیویٹی منگ دا اور اسکیویل سرور سر دا کنیکشن با ورد چیئے دا او بی جائے اس ٹی ڈی ڈاٹ کنیکشن بتا سو چیئے دا دلتا واخلے نیکس ٹیپ بتا سو سو گئی نیکس ٹیپ کی بتا سو آخ لئی سی ایم ڈی ڈاٹ پرامیٹرز ڈاٹ اڈ پرامیٹر ماں سر چیئے دا اڈ دا ریٹ ایم جی دا
ایم جی بشی بیا کامت تاسو چی وخلی اسکیول ڈیٹا ٹائپ وخلی چی وخلی اسکیول ڈیٹا ٹائپ ڈی بی ٹائپ ڈی بی ٹائپ کی ما سر سو چی برا دی تاسو سر ایمیج منگا تا ٹائپ ایمیج اخی سی ڈاٹ ویلیو ویلیو اس دیتا دا ایمیج دی کم زینا منگو تا اخلو بدل تا بتا سو چی وخلی بیٹ فنکشن منگا خی سی با ایمیج تو بیٹ اگا بدل دا تاسو چی دا کال کی یو گوری تاسو سر اخبال رازی ایمیج تو بیٹ دا با کال کی اس دیتا دا ایمیج کم زینا با منگا سین کو ایمیج منگ سر چیر تا دا ایمیج منگ سر پیکچر باکس کی موجود دنو تاسو بے پیکچر باکس ون ڈاٹ چی با اغی نرا وخلی اغی نبا تاسو ایمیج را وخلی ایمیج با سیش تا کنورٹ شی ایمیج با منگ سر بیٹ تا کنورٹ شی دین بعد با بیا چی دا با ڈیٹا بیس کی منگ سر سٹور شی نو بیا با منگا او بی جے std پر کی چې موږ سره query1 په نام یو فنکشن ودا وکړ کو او فنکشن ګوره تاسو ګوره موږ نه پرامیټر کې چی غوښته پرامیټر کې موږ نه غوښته او sql command نو د sql command بدل ته تاسو چی دا پاس کی چې به پاس کی cmd بدل ته تاسو چی دا پاس کی او تاسو را شی ول دلته ګوره تاسو سره ریکارډ شته دا او کنه دا پکچر ټیبل تاسو چی دا اوپن کی دغه به ډیفالت به موږ سره چې دا ریکارډ موجود نه ما پکچر اخی سیدا الته می اسم ورکړې اس بنو بیل ته چې دا ریموو او سه تاسو چې دا رن کړئ ایرر راغی به جی پی جی سپورټ کی خدل ته برا شوز به یو پکچر واخلو او دی پکچر سره بدل ته چې دا نوم ورکو او سیو باندې با کلیک وکړو اوس کچیر د دې کې کم ایرر موجود وي موږ به ډایرکټ چې دا سو ای ان ویلډ ایمیج نیم د تو ګوري فیلډ نیم موږ سره چې دا پکچر نیم دا غو موږ ته چې ور کړې دا ایمیج نیم ور کړې نو دا به تاسو چې دا صحیح کوي دا سبا بیا کیوري کې چې ولي کوي بل ته کیوري موږ دلته لیکلې نو دا به سیس ته چینج کو پکچر نیم ته به چې دا چینج کو اوس به شه درن کو دتا سوچي واخلي احمد سيو باندې کلیک وکي اوس تاسو چیکینګ وکي ته موږ میسج چا نه دا وکړي ډیسپلی کړي وګوره سټوډنټ نیم احمد پکچر راغی وګوره کوم فارمیټ کې ده باینری ډیټا ده اوس نیکست سټپ زمونږ چې دا چې موږ دا ډیټا راوخلو به سیش کې ډیسپلی کو گریڈ ویو کی ڈسپلے کو او گریڈ ویو نہ چ مثلا ز پ کم پ ریکارڈ باندې کلک وکم دا ایمیج بیٹ تو اکسل چی چی شادی کنورٹ شی پکچر دا دی کنورٹ شی دا تو ما سره پیٹ کی موجود دا نورا بشو ما دی گریڈ ویو لپاره تیار مخ کنه تاسو ته کوډ کړه دا فنکشن کریټ شی د صرف هغه فنکشن بچی دا کال کو چه با کال کو ا فنکشن با کال کو خدا ولک چی دا د فارم سیز بلک زیات کو تاسو بنت چی وخلی یو گریڈ ویو به وخلی امنګ سره یو فنکشن کریټ شوی دا فنکشن ریټر ان ټیپ چې دا موږ سره ډیټا ټیبل دا تاسو دلته ګوري سټوډنټ ګل ته یو فنکشن وی شو ډیټا بنام موږ سره به موجود دی ګوري ما سره فنکشن شو ډیټا دا او دی ریټر ان ټیپ ما ته به چې سره ډیټا ټیبل دا مطلب دا چې ما ته به ریټر ان کې شیر راکړي یو ډیټا ټیبل برا کوي نو زه به څنګه دا یوز کوم زه بل تراشم چې په دې بټن باندې کلیک وشي دا فارم لوډ کیږي دا ډیټا دې ماته دلته چې دا ډیسپلی شي نو تاسو به سیمپل ولي کې چې او بي جاي اول بدل ته ډیټا ټیبل واخلي ډیټا ټیبل یاده سیو کې شیدې د پاره یو فنکشن کریټ کې یو بٹن کلیک سره به تاسو ضرورت راځي چې کله ریکارډ اپډیټ کوو یل کوم تاسو ضرورت راځي چې دا گریډ ویو ریفریش شي بدل ته تاسو شی دا یو فنکشن واخلي چې پبلک وایډ شو په نامه یو فنکشن واخلي او دی کې هغه شو د گریډ ویو لپاره چې دا شو کوډ ولیکي نو یو به موږ سره چی راځي ډیټا ټیبل به راځي موږ سره ڈی ٹی از ایکول ٹو نیو ڈیٹا ٹیبل دویم سٹیپ کې موږ ډی ٹی از ایکول ٹو نو کوم فنکشن به موږ کال کوو او بي جي اس ٹی ٹی کې تاسو ګورئ شو ډیټا په نامه ما سره یو فنکشن ده چې دا شو ډیټا دا ماته په ریټر اند کې چیرې کوي ډیټا ټیبل ده کې هغه ډیټا ټیبل د نشته سین کوم د لوکل چې کوم باندې ډیټا ټیبل اخ سي دي د سین کوم زه بنت چی ولیکم کیوري بلیکم نو سلیکټ سریک فرام پکچر صحیح شو او نیکسٹ سٹیپ بس چیو کم ڈیٹا گریڈ وی 1 ڈاٹ ڈیٹا سورس تا بس چی اٹ کم ڈی ٹی بات کم ڈیٹا چما سره ڈی ٹی کی سی یغه د گریڈ وی سورس اٹ کم
او دا بچی ده فنکشن بس سمپل وزل ته چی ده فام لوډ باندې چی ده کال کم کم فنکشن ده شو بنامه ده اوس چې زما هر ځای کې ضرورت راځي د دې ټول کوډ ته دوباره لیکلو ته ضرورت نشته سمپل دغه شو فنکشن تاسو چی ده کال کم او دلته کلیک وکړئ ګوره ها پکچر دلته تاسو ته چی ده ډیسپلی کوي خیال هم ده اوس ما سره کار ده چې دلته په دې رو باندې کلیک وکم څه دی وشي دا پکچر دې بیرته ماته دی پکچر باکس کې ډیسپلی شي سلیکشن د پاره یا تاسو بیا اپډیټ یوز کوئ مختلف اپریشن د پاره نو څنګه چل بکو د دې کوډ مې هم دا مې کار مې تاسو ته کړو چې څنګه به د گریډ ویو نه ډیټا ټیکس فیلډ ته ترانسفر کوئ نو صرف پر دومره دا چې دلته مونږ شي یوز کوو دلته مونږ پکچر به بیرته بیډ نه وچ ته کنورټ کوو پکچر ته به کنورټ کوو ایمیج ته به کنورټ کوو دا یو فنکشن کال کوول دي نو څنګه چل به تاسو کې اول سټیپ تاسو دا وکړئ چې دا تاسو سلیکټ کړئ او دی پراپرٹی ترا شی دی غرو هیډر سلیکشن سو واخلې کمپلیټ رو سلیکشن واخلې نو دلته به تاسو سره موجود وي رو هیډر فل رو سلیکټ ولې نه وړه کېږي دا پراپرٹی دی ټول ډیزاین هر چی سیټ کولای شي ښا سیز رو ډیزاین هر چی ورته برابر ولای شي دا ټول یو غوړه ښا او شو سیل ایررز شو سیل ټول ټیپس شو رو ایرر سر ټول پراپرٹی نه لري چې هر چی سیټ کولای شي غدي دی نو ته سیټ کوو زه راځم اوس چې زه څه وکړم دلته په یوه غم باندې کلیک وکړم زه لندې رو باندې زه کلیک کوم دا پکچر دې بیرته ما سره چیشته کنورټ شي ډبل کلیک شو کوم دلته دې ما سره چې دا بیرته پکچر کې د ایمیج ته کنورټ شي څنګه به کوو نو دلته به تاسو په دې کلیک وکړئ چې کله تاسو دلته کلیک وکړو نو موږ سره به بیا چې دلته به یو ډیټا ټیبل واخلو ډیټ از ایکوال ټو نیو ډیټا ټیبل ستړي شوې خو بنا ها ډیټ کې به تاسو شی واخلئ ډیټ کې به او بي جي اس ټي ډي ډاټ شو ډیټا او هغه کیوري به تاسو شی دا سلیکټ کړئ فرام پکچرز وير پکچر اډي وا صحیح شو دلته وګورئ ما سره پکچر آی ډی دا کوم پکچر آی ډی دا پکچر آی ډی آی ډی از ایکوال ټو پلس بکی چې ډیټا گریډ ویو 1 ډاٹ سلیکټډ رو ډاٹ سلیکټډ رو به ما سره یې کنه سلیکټډ روز 0 برابر راځي دلته بس چی واخلم دا بم زیری ډاٹ فارمیټډ ویلیو دا وخت دلته سیل واخلو کنه ډاٹ سیلز 0 ډاٹ فارمیټډ ویلیو سیسټم به کنورټ کو سترنګ ته به کنورټ کو صحیح نیکسټ سٹیپ کې به اوس موږ څه وکړو اوس ما سره ډیټا په سیسټم کې موجود ده دی ڈی ٹی کی موجود ہے نو زبل تے سمپل سو اخلم دل تے بتا سو چھے واخلے دل تے بتا سو اخلے چھے ڈی ٹی از ایکول ٹو ایم ایچ پکچر باکس 1 منگا بیر تے چکم ایمیج منگ سر رازی سیشتا بیٹی باقا کو پکچر باکس کی بیٹی سپے کو ڈاٹ ایم ایچ از ایکول ٹو تا سو بچے واخلے ڈی ٹی ڈاٹ روز چھے واخلو نو دا به ډی ټی ډایرکټ نه خو دلته به هغه فنکشن هم کال کوو فنکشن موږ سره په سیش بنامو بایټ ټو ایمیج دا فنکشن به کال کوو په دې کې به موږ څه واخلو په دې کې به موږ واخلو بایټ به واخلو او بیټ کې به بیا څه واخلو بایټ عدل ته بچي واخلو ډی ټی ډاٹ رو به ما سر راځي ډاٹ روز کوم رو به زر اخلم کوم سیل به زر اخلم کالم به ما سر راځي پکچر نیم وکنه نو پکچر نیم به تاسو دلته شی دا واخلئ
پکچر نیم به تاسو واخلی او دا به سیمپل دلته چی ده کلوز اوس چی ده رن کوي دا به زیر وکړو په تاسو سره چیرته درته چې ګوره ډایرکټ کې پکچر بیډ نه راوخ سی بیډ د ایمیج ته کنورټ کو تاسو چې شه د ډیسپلی سټوډنټ نیم هم ډیسپلی کې کنن نو په وس د سې چل به کې چې امدا به ټول کاپی کې دلته به واست چې واغلې ټی ایکس ټی نیم ډاٹ ټیکست از ایکوال ټو ڈی ٹی ڈاٹ روز 0 کالم نوم در سره چی ده سټوډنټ نیم ډاټ چی شته به کنورټ کی ټو سټرینګ سټرینګ ته به کنورټ کی او چی ده ډیسپلی به کی وسه رن کا دلته راشه اول اډمن باندې چې کلیک وکړي دلته ولیکه چې ولی یو پکچر هم سره چی ده سلیکټ کا دا پکچر کا او سیو باندې کلیک وکړه ریکارډ بل تر شي سیو سره دا فنکشن کال کې چې دلته تاسو چې د ریفریش شي ډیسپلی کې نو دوه ریکارډ ما سره ګورم موجود دي دویم باندې زه کلیک کوم ها صحیح شو اوس تاسو اول چې دا ایمیج سیسټ کنورټ کړئ بیټ ته بیس ډیټا بیس کې سور کې چې کلی ریسیو کې بیټ تاسو بیټ راخلی سیسټ کنورټ کړئ پکچر ته کنورټ فنکشن دلتا فنکشن کریٹ کری صرف دلتا کال کا